ډبل مړنۍ ولاګي چې په داسې سیمه جوړیږي. امید ہے صحت مند بھائی مسود ہمکاری ہم دیوا پر راگ وڑان دی کول سر استاد سے حضور کیم دوستانو نن ور جیوا نوی سیمی دار وانی ا دس سیمہ دچ حل تئی چام ولاگ نہ ترتیب کڑے کوم خبر وانی دل نہ جڑا کڑی جس نہ کیو سیمہ دے ٹپ سار دای چ پاکستان سر سرحدی سیمہ دو پاکستان سره سه همردار هم پاسې مګه تر شو ډېر جالب خایسته زی دی هغه زی ته درې میاسې مې پوښتنه درا کوي ملګری سره بول د بندارا ولري غرمنای به ول د تیاره کی او اسې مې پوښتنه ویني هر پرا د میک سره پوښتنه شي thank you.
سيدي جاكي مسا هامي كتا كريب آغاز تر ولتك سوي بناي داي پاکستان سا خادو ريب سوي نسطر شبتا كي دوستا واقع ما دورا تر دل سيمر وزورا خورا جدا دائم مدازو كي سمردار چا ولا دا پاکستان دوران كتا خادو يتا سا خابي افغانستان پرو طرف دو او ميك دلتا اس نرا دیگا كي ما اس مترنر كي شو دل سرا ستڑی شوی ویسے بجی بی بی دا ٹیم دے مسپیکینو مڑائی من تے پھڑ مڑائی تا پھڑی سٹ ہے مگر اس طرح بلک بانڈارا والا ری دا صحاب تو سی نما اس طرح تو شیخ خراب مالګری اس دګ جوړوي او سرشار امان صاحب چپ خکوي والا همکار صاحب غلی ساده غاز زاین خو ډیر وکاره مر وړي دی وش خوریا نشتا پلاګیا دی مالګری د خدای پاک بار وطن کې تزالاري بالکل بيخي میک تور نه کرو کوي چې میک باندې جان یې نیم کلان کی بس سر وړي دی وی تزاد دی ویال دی ان شاء الله جنا دل بیا نه را تزا تزا ویډیو جوړوي صاحب ویډیو جوړوي تو ان مغزل غزل مزل مزل عرش به کیایي الله کو صبر کو دے بالکل دانش سر شارا مان دے مگتا دیکھ جڑا بھی آنے گلا کو پھانا لڑکی روڑ الوتا دام الدین دو سدا لیا سر رہی سدا حلی باس نوسی منیر خاص ہے تنہا دے زندار وہ تنہائی محمدی بھی آخر کے صحیح خدمات کی دانی بھی ساتھ دیتا کیا تھی ہمیں جڑے بھی انا بقول لك والله اسمع مسافر دوستونه دا یکیزو سیمتا به روون یه
د جبران پرزي کار حچا کې مده هم د افغانستان پاکستان په پانس کې تر شوی دوه ایستا ور درې می ازي کې به څه نګ دینا ازي ته سو وی نه ډیر په نګ دې کې خبره دو یګ دانه وړه مګر روانه تپوزي کې دای پاکستاني مرشي پستی دي یو تو کال په لاور کړه دای ور درې می په دې سو نه آی دا میګ نره ملګری ار کی زیګی دا نه پر دی دا نه تا کوټه دا روان دی ور ها څه دا ویل ته راستا انځ د لور بیگ شجل ار ځای مورین زر کښ کوم دا نه میګ مو دین ور دی چې خاتمن ولی نه خدای مې ربند کوم نام ولی پاکستان یې ملشه دی د نن ډیر خطر چار دی ځکه چې د زینا کې او د پوسار نه بیا چې دی اسلامي امارات زکونه اوس چې دی دا د اسلامي امارات دی او دا چې دی دا د دې شوالي دا تقریبا په 10 متر کې دا غالي آغا سحادو بلګری دله جی د پاکستان څخه د افغانستان څخه د داسینه لیکل د خبردار د خپل پر جولای مار دې د دې په پختي لیکل د پدا کې جو دو با په ګولای یو مستر سره ملګری داس کې بمینا هم خخ کړی دی تاسو ته زه کې نګ دکوم کی ماته دا بام دا وینې دا یو بام دا دنه چې پکې د ماټه بای دا زه کې ډیر باندې ځای کې دی بای په مینا کې دی او کمال دا دا کې په مینا کې دی یې شافې دلا دا نه په وزن سره خاطر شته او بسې کی ما نه نه دا دا تر څه دی دا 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 دنی ملګری ته روغلی پوسه لره از کې فوجونر به لوړ دي مینه غګینا او خلاص نه در شای از کې کسنر به لوړ دي او دلته کمره سام کور نه کی ځکه چې سهاده را وریا دو مینه شپلا کول نه در شد میګه کس نه سره واخلې د سپرو ته رولی نه را پوس درې می سهاده د خلګي خلاص سهاده هو ملګری ډېر پاج باز نه نوسی دولي شمالي وزیرستان سیمه د جن پاکستان څخه دو دولي د افغانستان څخه د میګ بل جګ زنیو د نوسی ابل رانه به سامان وای کنا اس په دای سر اشاره مان به تستا بیتنه وای میګ بخیر کې گاډه تر نومه وکي کنه تر نوم هو کایا تاس نه جی بیار نه وتی ته گای نه نه اشاره کی هو او ته به اول کې بیتنه وای کنا یني مو غزل مزل بوای کې چه سید زما چای یم شای بوای چې شای ما به تا وای ما ویچ کلا د پلنکی سره غرزه کلا د ډنګی سره غرزه جوړې د کوټک د دابې سره جوړې خاصه یب اصولې بچ تاسو څنګه یاه بلګې زه نو سیم په سال کې دیتا ته کلا پلنکی سره غرزه کلا بلچا سره غرزه والا چې ته خرجه ته خاصه یې چپلې کډای نه صبر وای باجا یې سپیکر انو مو کې سر کا وای ترانو به بیل ترانو نه کا ترانو نه خوره صحیح صحیح ترانو به دلته هغه کې ګم تلپین اب وو کې نه چې صحیح دیدی دانت به سڑک ور تیرا او ما کو خورای دای کوری دست پو جکا غندکای دای تیکا دنندو نا دیدی دانت به سڑک ور تیرا او ما کو خورای دای کوری دست پو جکا غندکای دای تیکا دنندو نا پو سالو سمرا سر پڑشا پو خورای دای کوری دست پو جگا اندکای دای تیٹا دو نندو نا کسالو لانڈ شو بیا بو زدر ٹولا شما پو خورای دای کوری دست پو جگا اندکای دای تیٹا دو نندو نا
دیو دی دانتا به سڑک به تیرا ما پو خورای دای کولی داس پو جگا غنڈا کائی دای کتا دونا دونا دیگ دان دا دنگ دیگ دان دی دنگ دا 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 مقبل ملګری راوندل په لار کې دا هغه ساخشي نه یای کچه ها په اصول یای بالکل اچھا تر درې ماچ دم بری بری راوندې اچھا دې دا بکې اره محترمه کنه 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 په اصول کنه تبې اصلي دونکو ته چې وړاندې کې زده عمران دیوانه یو شاید یابه ته وایا یم بالکل اے ته دا ډول او سنگار شو زده هیر کرم لخپل حسن سره یار شو زده هیر کرم په دې کلی کې لا خو په ژوندم د کلیواله چلا خار شو زده هیر کرم جنې بول شای وایا میرا هم داس خاص چې زدانو دی په وایا ټوک وک خطر وای چې څه خو دې درس وایا وای په زړه کا پیر للی تا یا پران زخته جانان دې ډیر ډیر یاد آی زړه پر کې یې کنه بل راغ نه پر کا ول کې باچا وسو کې ور مونږ یو پورا واغر ولا کلا چې لاټ وایا کی بوله وته لګا صحیح دی یا سل صحیح او بایت تا یو نیو بایت وایا نه ولا کدا زړه درځیا خو ترانو نه ها پر چر ته خو سر وصل نی یس په سنه ولا همت مختر جو کې یانه به یونیم شای وایت پنه ترانو په وګی کنه ار مخته چته لسا کو څه په غاډه یو کې غاډا پر ترانو صحیح ده ترګ په هر طرف وړي وزما سدلل یا پتش کتلو بند چا کړی دی مړی گزارا تر گئے بہار طرف وڑی وزما سدلل یا پتش کتلو بند چا کړی دی مړی گزارا تر گئے دخید چه وڑی دی وزما سدلل یا کلش کی غاٹی وای ورلای بای ما گزارا کا اے کای واس زما یار یے واس ما سدلنیا د هر چلم یے هر سڑای دے چو کوینا گزارا کا وچ پچلم دوس کر والٹی کی دا مزابا چ خاص ای کڑ کڑ ای بوگین مسمتا زادہ باجا بیل کا